تشدد چې څوک هم کوي او څوک هم چې په زور هلته حکومتونه نیسي څوک هم دلته اکثر خبره کیږي چې دا طالبانو دا عمران خان هم دلته څارم چې د مشر تقریر ما اوریدلو هغه دا خبره وکړه چې عمران خان خلک راغوښتي وو چې په افغانستان کې او د افغانستان د طالب د امارات اسلامي په خلکو د منلو دپاره هغه خپلې هڅې کوي مونږ دا ورته وایو چې پهله دې امارات اسلامي په افغانانو خپل ځان تسلیم کړي چې افغانان هم تسلیموي او که نه تسلیموي د نورو دنیا نه خو بیا ته وروستو پته وکړه چې دا امریکا دې تسلیم کړي یا د برطانیې تسلیم کړي یا د یورپ تسلیم کړي پهله تپوس د باید د افغانانو نه وشي چې هغې هم دا تسلیم کړي دي او که نه دي تسلیم کړي نو چې څو پوره دته تشدد سوچ ته یې ورک شوی څو پوره دا په زور د حکومتونو نیولو نړول دا شی د دې بحیثیت کوم دلته نه یو کلاو پیغام نه یې ورغلی زما په خیال دغه سرکل به هم دغه شانتې روان وي نو یو خو دا خبره چې دا پروجیکټ چې کوم دی دا د طالبانو پروجیکټ که د ټي ټي پي په نوم دی که په هر یو نوم باندې دی که د امارات اسلامي په نوم دی دا بنیادي طور د افغانیت د شناخت د ورکولو پروجیکټ دی دا بنیادي طور د افغانیت د شناخت ورکولو پروجیکټ دی او د دې پروجیکټ باید په یو اواز مخه ونیسو قوم یې نه نیوله د هغه د وس مطابق چې سم کیږي د ژبې د ورکولو ولم دلته به هم اوس دا دور دلته کیسې تقریبا ټولې وشو په هغې باندې دویمه خبره اوس په دې راتلونکي دلته زمون په دې موجوده حالاتو کې دا اکثر دلته دا یو خبره کیږي چې دا دلته د ترهګرۍ خبر وشي نو وایي دا پاکستان اتنی قربانی دی پاکستان هیڅ قرباني نه ورکړی پښتنو قرباني ورکړې ده دا ډیټا وایي دا هر څه په ریکارډ پرته دي دا د ساوت ایشیا ټوریزم پورټل رپورټ تاسو چې راواخلئ د شلو کالو هغې ډیټا راغونډه کړې ده په هغې کې 15 زره خو د هغې په ریکارډ دلته د دې پښتونخوا مشران ځوانان سیاسي ورکران په هغې کې شهیدان شوي دي بله اوس په دې موجوده سیاسی ډانچه کې آیا د حل سلاره پاسیبل ده آیا ممکن دا چې مطلب په دې کې څه د لر یو د حل یو لاره روزي زما په خیال خو سوپره چې د پاکستان د آئین او زه همیشه په هر فورم باندې دا خبره کوم چې د پاکستان آئین د وفاقي ډانچه چې تر سوپره نه وي بدله شوې زما په خیال دلته که په دې خاوره پښتون دی او که بلوچ دی چې څونه هم محکوم قومونه دي د هغې د مسلو حل نشي راوتی هغه ځکه نشي راوتی چې دلته یو دومره غټه صوبه ده د پنجاب په نوم باندې او د هغې دومره غټ اکثریت دی چې یو سیاسي ګوند هم په وفاق کې حکومت جوړول غواړي او هغه دا وایي چې زه دلته خپل اکثریت واخلم نو هغه بیا دا پرواهی هم نه چې په پښتونخوا کې سره روان دي په جنوبي پښتونخوا کې سره روان دي په بلوچستان کې سره روان دي په سند کې سره روان دي هغه په ده پروا نه هغه ځکه چې زمونږ وفاقي ډانچه په داسې طریقه ده مونږ ته سمبولیکل یو سنټ راکړی دی خو سنټ سره د بچی دم هم نشته عثمان لالا ته د خدای پاک جنتونه ورکړي مونږ چې دا پی ډی ایم کله جوړ شو نو زه خو به د دې لیډرشپ میټینګ کې هم وم سټیرنګ کمیټې میټینګ کې به هم ناست وم پهله میټینګ چې د سټیرنګ کمیټې کې مو او په هغې کې مونږ هغه مطالبات چې کوم دي هغه مې سره راغونډول په هغه کې هغه هم دا مطالبه مونږ په شریکه دا خبره وکړه چې تاسو چې کله بنګال په اکثریت کې وو نو هغې دپاره خو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې دا ون یونټ مو پهله جوړ کړو بیا هغه یونټ سره د یونټ جوړېدل هم د هغې اکثریت د بنګال مقابله نه شو کولی نو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې بای دواړو صوبو کې به یو قسم نمایندګي وي نو اوس چې د بنګال د ځان نه کټ کړو نو اوس تا ته پیریټي په نظر نه درځي نو څو پوره چې څونه هم دا د پښتنو جرګه ده په کار ده چې بیا په د نورو محکومو قومونو مو ګرځو د هغې سره مه خپل عقل شریک کړو خپله راوه سره شریکه کړو چې څو پوره د پاکستان په آئین په وفاقي ډانچه کې بدلون نه راغلی یا د سنټ ته بالکل پیرل د قومي اسمبلۍ حیثیت ورکړي د فاینانس بل اختیار ورکړي او ایکول
چې سونه د کومي اسمبلی نمائندگی د هغې په حساب سره د هغې په نسبت سره د یو سینیټر نمائندگی هم وشمارل کېږي او د هغې انتخاب هم په ډایرکټ الیکشن باندې نو پس هغې نه بیا که دلته هر قسم کې سره وانئ نو سلک ډېر بغې دا سوچ کوي چې یاره د دې خلکو نه هم تپوس پوښتنه په کار ده څه نه څه به بیا هغې نه پس د پاکستان په دې ډانچه کې بیا زمونږ هم جوړ شي دویمه خبره دلته اوس آخری چې کوم زما خپل وسایل دي د پښتونخوا په هغې کې ډېرې کیسې داسې دي چې هغې زما سره د پاکستان په آئین کې منلی دي خو پس هغې نه هم نه راکوي زه به پهله د ټولو نه مخکې د فاټا خبره وکړم سابقه فاټا خبره به وکړم د قبایلي علاقو خبره به وکړم مرج یې کړه یوه کمیټي جوړه شوه د سرتاج عزیز په مشرۍ کې د هر چا خپل یو نظر و چا وی چې جوړه د شي مرج د شي چا وی چې نه دی شي جوړه جوړه شوه خو سرتاج عزیز کمیټي چې کوم سفارشات ورکړي وو هغې کې هغه تر مرجر تر حده پورې خو هغې ومنله خو هغې نه پس په هغې باندې عمل ونه شو کمه وعده چې مونږ سره د این اف سی په باره کې کړی وو زمونږ چلته خپل انډیپینډنټ کم اکانومیسټ چې کوم دي هغې چې کوم په این اف سی اوارډ کې د دې شیر کالکولیټ کړی دی نو د هغې مطابق زمونږ شیر 4.6% کېږي مونږ ته هغه برخه هم نه میلاویږي او هغه 100 روپۍ چې کوم د ټولو نه کم زمونږ برخه هغې کې لیکله شوې وه هغه 100 روپۍ هم نه راکوي نو مونږ بار بار دا غوښتنه کوو مونږ ته ریاست د پاکستان حکومت نه موجوده دا خبره کوي چې دا خو تاسو د سند نه والی د پنجاب نه والی مونږ دا ورته وایو چې مونږ سوال نه کوو زمونږ خبره د پاکستان د وفاق سره ده زه د پاکستان وفاق د قبایلي علاقې په پښتونخوا کې زم کړی دي مونږ له به برخه قبایلي علاقو له به برخه هم د پاکستان وفاق ورکوي بیا هغې نه پس هغه اوس په کار ده د پاکستان د موجوده آئین مطابق چې زما کوم برخه کېږي هغه یې مالنده راکړی بیا این اف سی ده په این اف سی کې هم د ډېرې بهترې ګنجایش دی خوشا کې چې څونه هم ملکونه دي په هغې کې آبادۍ ته ډېر لږ تناسب ورکړی دا سره ما سره په دې کتاب کې ټول لیست چې کوم کوم ملک خو زه کوشش کوم چې خپله خبره زر راغونډې کړم هغې نه باوجود چې دلته د آبادۍ په حیثیت هغه ټول د وسایلو تقسیم شوی دی خو ډېرې کیسې د پاکستان په آئین کې بیا هم داسې دي چې هغه هغې مونږ سره منلی دي خو په هغې باندې دی عمل نه کوي زما اوبه چې کومې دي زما د پښتونخوا اوبه 8.8% زما په اوبو کې برخه ده بیا په دې کې 15.8 ام اف اوبه چې کومې دي دا استعمالېږي دا 3 ام اف اوبه چې کومې دي دا زمانه ضایع کېږي او په دې کې چې د 2012 پورې کوم استیمیټ لګېدلی دی د 2 نوي نه د هغې زمونږ 1,12 روپۍ دا 13 کاله چې کوم دي دا خو د هغې نه هم سوا دي هغه اوبه مونږ له نه راکوي او دا باقاعده د ایرسا ایکارډ حصه ده هغې نه باوجود مونږ ته نه راکوي دا د پاکستان آئین دا وایي چې یوه صوبه هم بلې صوبې ته د خوراک په وړلو راوړلو کې بندیز نشي لګولی پنجاب یاره 2 ورځې لګوي غنم په ما باندې بند کی او هغې نه پس هلته چې کوم زما وسایل دي په هغې کې په هغې کې بیا هغه شانتې حق زما نه تسلیموي دغه شانتې د بجلی خبره ده د هایډل پاور په مد کې په وفاق باندې زمونږ ډېره غټه قرضه پرته ده بیا یو انټرم ارینجمنټ شوی او دې سره د 10 کاله مخکې چې په هغې کې دا خبره ورسره شوې چې زړې پیسې ټولې تاسو ته معاف دي خو اوس په دې موجوده کې به تاسو ته دونه برخه ورکوو هغه برخه هم نه ورکوي دغه شانتې د پټرولیم لیوی چې کومه خبره ده په هغې کې هم دي فیډرل اکسایز ډیوټي چونکې هغه زما حق جوړېږي هغه هم ماله نه راکوي هغه هم ځان ته پخپله اوس تاسو ته به اندازه یي چې په یو لیټر پټرول کې هغه تقریبا 40 روپۍ ته تقریبا دا کیسه کېدی شي د دینم سوای ماته اگزیکټ فیګر یاد نه دی دا دی پټرولیم لیوی اخلي دغه شانتې د ګیس چې کومه خبره ده په ګیس کې زمونږ خپله صوبه پښتونخوا د بلوچستان هغه کیسه د دینه ځانته ده
چداغي زمون چې کم دی سلور سوا دیش ام ام سی اف ڈی کیس داخلي د پختونخوا دی هغه د بلوچستان چې کم دی هغه اته سوا درویش دی او زمون دلته کنزمشن چې کم دی دا دوه سوا شپاړس دی بیا د پاکستان آئین دا وای د پاکستان آئین آرټیکل 158 دا وای چې دا د ګیس کوې چې شرط ای پهل حکم داغه صوبې دی او چې هغه ته نه ضرورت بیا بغینا پس مونږ نور پختون نور پاکستان ته ورکو نو په دغه شان ته حالاتو کې هم چې زما خپل ضرورت هم لا پوره کیږي نه اره ورځ دلته کارخانو باندې د لوډ شیډینګ ګیس سټیشن چې کوم دی بندیږي دغه شان ته ته تماکو خبره ده دغه شان ته د بجلی خبره ده بنادي خبره دغه ده زه د خپل خبرې په دې کې سره غونډوم او اخره کې دا یو سو تجاویز چې د اعلامیې دپاره دلته بله یو خبره به زه خامخه کول غواړم چې زمونږ خویندې دلته ناستې دي خو دا هم یو حقیقت دی چې قام قامی حق په ځاله ګټم چې کله زه قام شم او چې څو پوره زما سره خپلې خویندې میندې نه یي راوتې هم په دغه شان په دې قومي تحریک کې برابر شریکې شوې نه یي مونږ خپل قامی حق نشو ترلاسه کولی دا اوس یو حقیقت دی نو په دې باندې هم زما په خیال چې کوم خبره د مونږ د وسته پکار ده چې په هغې خو د نن ورځې نه کار شروع کړو بعضې خبرې خو به مونږ ته د پاکستان ریاست نه راپرېږدي بعضې حق خو به مونږ ته هغې نه راکوي خو چې کوم عمل زما په خپل لاس کې دی باید په هغې باندې مونږ نن عمل شروع کړو دلته د دې جرګې متعلق په زه دا ووایم چې کچرې ممکن وي یو نماینده د هر طبقې فکر نه پکار ده چې واخیستل شي او د جرګې ته یو فارمل شکل د راتلونکي وخت لپاره چې وخت په وخت دې بیا ناستې کیږي او چې کوم منیمم ایجنډا دلته جوړیږي چې په هغې کې زما تجویز دا دي چې کم از کم باقي نوره دلته هر سیاسي ګوند موجود دی هر چا به خپل سیاست وي هر سړی به ولس ته ځي که ووټ غواړي که هر څه غواړي په خپل سوچ په خپل منشور په خپله نظریه به غواړي خو د بعضې کیسې داسې دي چې دا زمونږ تاسو ټولو شریکې دي یو د خاورې امن چې څوپره مونږ په افغانستان کې تشدد نه یې غندلی او چې کوم خلک تشدد کوي هغه اگر خلق منی غندلی دلتا امن نشی راتلی سل دل دل پاکستان ریاست پا ٹی ٹی پیو پا یو شی پا بل شی پا یو گروپ پا بل گروپ جرگیو کی خوش سو پورا آغا خلق نی کنٹرول شوی دلتا امن نشی راتلی دوما خبرا باید دا جرگا دا دی تشدد غندنو کی نور دا این متعلق شکم کسی و شود و کامی حکون متعلق شکم بنیادی خبر دی پکار ده چې په هغې باندې هم یو مشترکه اعلامیه جوړه شي او په هغې باندې یو مشترکه سټرګل په راتلونکي وخت کې چې په هر رګم ای هغه بیا په هغې باندې مشترکه بیا سټرګل کیږي یو آخري خبره د دې ون یونټ د دې پښتونخوا یونټ په دې هم ډیبیټ پکار دی چې څونه هم آپشنز وي چې د پښتونخوا د وحدت یا په راتلونکي وخت کې په کوم ډول په کومه طریقه او په کومه فارمولا دا پکار دی دا دون آسان خبر پدې هم بقاعده یو ډیبیټ وشي او چې په کم هم پوینټ باندې پدې کې کنسنسس راځي هغه هم د دې اعلامیې ایسا جوړه کړو زه په خیره کې بیا د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر د ټول تنظیم ډیره شکریا ده کوم او د درویش صاحب په دیو شعر اجازت اخلم چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي بادار دغه جنگ د وطن اخیری جنگ شي او چې زړونه سره یو کو او لسونه سره ورکړو دا کاڼي بلالونه شي د بوټي بلاونګ شي.